رخیم گل پاکه کې غلای کړی و نو تاسو هغه پلان شو موږ د زمان د پښتنه ترالو تبي نیول او په جوخته دي سیحت میر کې لګاو غاف امين امين دو ګره شي هغه ته اجیت خون ته استم ګره واش واش د چاته شړی ما شو پښتون نه غاله ایډیټر دی اجیت خون ته وشړه سلام ته ویه چې دو غل دی دو کو دی هغه دی کپڑی جوړی نه وی موږ ته اچوري عمر بو دی یاله کا بس په وخت له هغه دنیا نه بربند راغلی په شه دي دنیا نه مدد کړي کپن کې راستي ما کا پان ور نه راس کړي چې یو ته مو دی دی بس ته دی زه ته مونږ چې کوم کې شیطان با زمان ته نه بنده اور ته بیا څه چل کړه خپل دې مو شو دوه کړه نه نه آن ما ته پدې یو کوم ده خبره مې دا او کوم ګوره کوم سفر ته سلام دې خبره داسې ده چې بسم الله الرحمن الرحیم چې زه ټولو ته دا دعا سلام کوم چې الله تعالی دې انګلینډ والا ډېر راوت سوتي ته دوه کله جوړ دی کنه دوه دې انګلینډ په پیسو جوړ دی سره خونه کې مزه به ټماټر بوټو بوغم هم نشته چې سړی ویجن ټماټر پکې خغه مول نشته کنه مزه مسافر دې چې ورته نو ته چې موږ څومره مدد لري کې څومره غاره کې نو کجنوزی دي ک کبونه دي ک هر څه دي نه دی په مدد دي که جمعتونه مو دي خو زه ته دا یو سوال پیښ کوم چې د غیر خلکو ته د پیسې ما شړی اول دوه کله مو بالکل دا کا کوټ کلان دے کسری خانہ کا کوټ لے دا کا کوټ خور دے کا بختیا دا کا شوکور دے بس تر شکی جبی پر ویل چ کوند جنوزی تر سی اغه خوان کی تو سی دیزر چر سدی ته وځه پوزیو چ مردون دے وځه تو سی بل بل نشتا مو خبر ها لگا بعد ٹائم کی چتو تا خالق بینی چ دوی وسی کنا مینوال دے نور ائی دی ها لگا پاری کے سو غریب مریب وی کنا نو بیا تو غریب جتو کی خبر تو تو پکلی کی سوٹا بھر دیدار تے بیا سالور پسلور ټبرو کې دایګه داسې مریض چې سترګو نظر بینه لګي بالکل داسې بوي چې توې تبه او کو ضرورت وي داسې تبه غو چې کور کې به کوې او ضرورت وي نه چې شته نو بل څه د پوره ویډیو غونو ویني دا دا شل نه ویل لکه هم په دې کې شته موږ اجي اتخوان ته مدا خبره او مخکې کال نو بل ته پښتون اسوسیشن راغله لکه دوی کې هغه د کو وزارت حکومت د تاسو ته پلان د تاسو کوم طرف ته سه زر صاحب کې طرف ته کور چې په به وتا شروطا یا غوته وړي دو په چر صدې کې د مردونو کې اې دینه غټه خبر او کې تر اوسه مو صفه د سپټول کیو کړه کینسر مریض زون دی پکې یغه مریض زون دی یا شوکت خان ته شړې چې کوم نه نه شوکت خان هم ماته خان هم د خپل کار کوي دو چې خلا کی په شپل نه دو چې کوم خلا کی خبره نه خبر کوم دو چې خلا کی نو په خپل خبره شیرو چې ځکه نه زون دی منیسټر منیسټر باندې اب منیسټر په خپل پورې کې منیسټر به پورې کې چې په بلونو کې دا کوم شوکت خان هم په روان دی بل دی 1200 وی او جامه کې 6000 7000 دا کوم جاته سي دا خان هم ته قانون ته خو زم چې صدر دے لگا ای پی ٹی آئی گارڈ صدر دے اسے اسپورٹ کے زمانہ میں لگا بالکل نو چې صدر مدالات ته او صدر سره 660 اوټو نه دي نو صدر ته خلک سي چې تو په حکومت کې ماته سم وښه ماته چې کوم کړو دي مو په درو شوی نه بچا په درو نه دوه ورځې 1000 بجلی دا خو په دغه ډول دا صبر د ګیدل نه چې مړه تر نه وي دې کې دې مزه کې ګیس راغلی دی وی ګوره په سې دغه زرا روټ خطر دا اوس دې حکومت کې نه ای ګیس ته پاره د درو کلو مونږ